اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتونکو منګه نن چې کوم دی په احساس منشیات اسپیټال کوم چې په کی پی کی کې په ډیسټریکټ 400 او تنګی کې دی دا غې نتا سره مخاطب یو نن به په یو نوی ایشو باندې خبره کو او موږ سره ملمانی دي چونکه د کراچۍ نه راغلی دي او یو مریض و هغې پسې زموږ ټیم تللی و کراچۍ ته او دا هغه ځینې راوستو دا د هغوی والد صاحب دی او دا زموږ ملګری دی د ده په واسطت باندې چې کوم دی موږ دا مریض راوستو نن راورسېدو نو انشاءالله خبرې کوو د خیره سره د هغه مریض په حوالې سره هم خبرې کوو د دوی د والد صاحب نه چې آیا ده به څه کول څه روزګار یې کول او څه ونه ریزدو او د ژوند روټین یې څه و په کراچۍ کې او څنګه ماحول هلته کې او تا ولې دلته کې راوستو دا سوالونه هم ترې کوو او چونکې اردو به لږه زما خو سترانګ نه ده خو به هر حال زه به کوشش کوم چې د دوی نه سوالونه وکړم او هغوی جواب راله راکړي د یوې یوې خبرې د هغه د ژوند هسټري راته بیان کړي چې د ژوند څنګه تیر کړو تا ورسره څنګه خواري زاري کړې ده او دا هغه ټول معلومات پدې کوو کتونکو مطلب مې دی ویډیو دا دی چې انسان ډیر عجز شی دی او موږ له پکا دی چې موږ په خپل معاشره کې داسې چاپیرچل کې وګورو ګردنوا کې وګورو داسې غریب سوکي او هغه په دې لعنت کې اخته داسې نشه کې مبتلی نو هغې دپاره چې کوم دی بیا داسې هسپتالونه شته دی چې په هغې کې د هغه علاج کیږي هغه ته یو نوی ژوند میلاویږي مقصد هم صرف دقه دی چې دوه ورځې ژوند دی او هغه انسان په ښه طریقې سره تیر کړي یو مونځ او دس پکې وکړي او څنګه چې زموږ نبی صلی الله علیه وسلم هغه څنګه ژوند تیر کړی دی په هغه طریقه باندې تیر کړو نو ښه خبره ده او یو انسان ژوند بچ کول دا پوره انسانیت بچ کول دي نو موږ له پکار دي یوازې دا نه تاسو لم پکار دي ستاسو گاونډ کې ستاسو رشتہ دار ستاسو داسې بیوسی نو تاسو سره کومک وکړئ تاسو دا د روژې میاشت را روانه ده زکاتونه به ورکوئ دغه به ورکوئ د دې نه بل غټ زکات نشته دی چې د یو انسان ژوند بچ کړي که شاته ګاونډیان پړوسیان وغیره څوک مې داسې او هغوی داسې په نشه کې مبتلی نو داسې هسپتالونو ته به وځئ چې د هغوی علاج کیږي هغه خپلو بچو له روغیږي خپل مور او پلار له روغیږي هغه ته یو نوې زندګي میلاویږي د هغه بچي به تاسو ته دعاګانې کوي د هغوی مور پلار به تاسو ته دعاګانې کوي نو لکشن معمولی دغه وکړئ کوشش وکړئ دا خپل خیال وکړئ د خپل علاقې دپاره د راتلونکي نسل لپاره دا سوچ وکړئ چې یاره زما بچي به راغټیږي خدا نخواسته هغه په دې کې مبتلا نه شي نو موږ له پکار دي چې موږ داسې سوچ وکړو نن سبا خو په هر ځای کې دا لعنتي نه شي راوتي دي او نږدې او ډېرې په اسانه میلاویږي نو موږ به په دې چل باندې دا معاشره هم صفا کوو او موږ به د خپلو راتلونکو بچو د خپل راتلونکي نسل سوچ به کوو چې هغوی یو پاکې معاشرې ته راشي یو پاک ځای ته راشي خدا نخواسته که دا نشیان ډیر شي او سیوا شي نو بیا زموږ بچو ته خطره ده ځکه چې هغه به دې معاشره کې رالوی کیږي او هغوی به چې کوم دی د دوی نه زده کړه کوي او په دغه نشو به مبتلی نو مقصد مې د خبرې دغه دی چې انسان بچ کول دي انسانیت بچ کول دي په دې اخله باندې به موږ سره د چاچا سره خبرې کوو د هغه کراچۍ نه راغلي نن سهار را رسېدلي دي چونکې ډیر تکاوټ ته ستړي هم دي خوب هم پوره نه دی خو دوی بیا هم ضد کوي و یاره موږ ځو او واپسی ده زمنګه دلته کې مریض داخل کو موږ سره په احساس منشیات هسپتال تنګی کې نو د دې نه بعد کې به د هغوی نه انټرویو ولو کتونکو اوس چې کوم دی موږ د هغوی د والد صاحب سره خبرې کوو د هغوی نه یو څو سوالونه کوو او تاسو بیا مو اورئ دا ویډیو د سره بیا مخکې شیر هم السلام علیکم چاچا وعلیکم السلام کیسې چاچا ٹھیک ہو ہاں اللہ کا شکر ہے سفر کیسا تھا سفر بھی اچھا تھا اللہ کا شکر ہے آ گئے آرام سے بس بچے کو لے کے آنا تھا تو بچے کو لانے میں تھوڑی سی ٹینشن تو تھی کیونکہ ہم نے اس کا بہت جگہ علاج کرایا اور یہ علاج میں کر کے آتا تھا صحیح ہو جاتا تھا کچھ دن میں پھر لگ جاتا تھا ابھی ہم لوگ کیا کریں میں اکیلا کمانے والا ہوں میں اپنے گھر کو دیکھوں گا اس کو دیکھوں اتنا بہت نقصان کیا ہمارا اور میں نے کراچی میں تین چار جگہ گلشن اقبال میں علاج کرایا حیات نو میں پانچ نمبر رنگی ٹاؤن میں کرایا اور دو تین اسپتالوں میں نفسیاتی ہاسپٹل میں کرایا انہوں نے کہا بھائی یہ خود سے صحیح ہونا چاہے تو ہو جائے گا اب یہاں پر آپ کا آپ کو میں نے فیس بک پہ دیکھا تو آپ کا اشتہار پڑھا میں نے آپ سے رابطہ کیا آپ نے ویلکم کہا تو اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہماری دعائیں سن لی ہم میاں بیوی دونوں دعائیں دیتے ہیں آپ کو
अल्लाह करे ये आपके ये जो प्रोग्राम आपका चल रहा है एहसास वालों का, अल्लाह करे ये आपका इदारा कामयाब जाए। और हम दुआ करेंगे, आप सब लोग, बच्चे भी हमारे दुआ करेंगे, बीवी भी दुआ करेगी जो ख़ानदान में। और इसने शादी की हुई है, दो बच्चे हैं इसके, एक बेटी एक बेटा। लेकिन ये उन लोगों का भी कुछ नहीं करता था, इसने तो सारा सामान भी सारा ख़राब कर दिया, घर का वो सत्यानाश कर दिया। अभी बड़ा बेटा था, मुझे हाथ उठाते हुए शर्म आती थी कि छोटे बेटे देख रहे हैं उनके सामने मैं इसको मारूँ कुछ करूँ। बस मैं अल्लाह से दुआ करता था कि अल्लाह ने बस मुझे ये आपका जो मैंने इदारा देखा, आपका जो इश्तहार देखा, उससे मैं बड़ा मुतासिर हुआ और मैं आज यहाँ तक आ गया हूँ। और अल्लाह ताला यहाँ से कामयाब करे। और मैंने आपको तस्वीर दी है, देखें ये तस्वीर थी पहले और अभी आज क्या होगा, अल्लाह अच्छा करे इंशाल्लाह। चाचा एक और सवाल है, इसने जो ये नशा शुरू किया था किस टाइम से ये नशा करता है, काम क्या करता है ये, और इसका ज़िंदगी का कुछ बातें करो ये देखने वालों को, ताकि पता चले कि इसकी ज़िंदगी कैसी है, कितना कमाते हैं दिन का ये, कितना मेहनती है, ये सब बताओ। ये सदर मार्केट, सदर के अंदर एक जो है मार्केट है, उसका नाम है फारूक मार्केट, फर्जंद कुल्फी वाले से आगे। ये वहाँ पर चैम्पियन कारीगर था और ये नन्हे उस्ताद का शागिरद था, मजीद और नन्हे उस्ताद मशहूर है वहाँ पर। तो वहाँ पर ये अच्छा कमाता था, ये 2,500 रोज़ का कमाता था। बस ऐसे ही इसको नशे की इल्लत कहाँ दोस्तों यारों में लग गई कुछ, फिर ये हमसे अलहदा हो गया। फिर इसके पास गाड़ी थी, सब कुछ थी, इस ये जनाब इसने वहाँ पर अब फ्लैट रेंट पे ले लिया, फिर हमसे अलहदा हो गया। फिर जब ये नशे में लग गया, बीमार हो गया, फिर इसके ससुराल वालों ने हमें इतला दी कि ये नशे में लग गया तुम्हारा लड़का और अभी उसकी हालत बहुत ख़राब है। फिर हमसे रहा नहीं गया, हम लोग गए उसको देखने के लिए, लेकर आ गए। इसका इलाज हमने बहुत जगह कराया, बहुत इस पर ख़र्चा किया, मगर ये वो अब उस ज़िंदगी में वापस नहीं आया जैसे ही हमारे सामने गया था। और अभी हमारी दुआएं हैं कि आप लोग। अच्छा चाचा ये आपको क्या लगा कि इधर के पी के में लेके आया, इतना बहुत दूर से लेके आया कराची से, क्या हुआ जाता इधर लेके, उधर हॉस्पिटल नहीं था? उधर हॉस्पिटल तो बहुत था, लेकिन बहुत जगह पे मैंने इलाज कराया लेकिन इलाज सही नहीं होता था। हमने उधर पैसा मांगते थे, मुझे 1500 रुपये रोज़ के हिसाब से एक जगह मैंने 3 महीने रखा, अब उसके अंदर मेरा कितना अमाउंट लगा होगा, लेकिन उसके बाद भी ये सही नहीं हुआ। और जब मैं वहाँ सही नहीं हुआ तो मैं हिम्मत हार गया था, जो मैंने अपने बच्चों का हक इस पर लगा दिया था और मैं थक गया था इस पर लगा के। फिर उसके बाद मैंने बहुत जगह प्राइवेट कराया लेकिन इलाज नहीं हुआ। आपका देखा, पता नहीं दिल मुतमईन हुआ तो मैं इतनी दूर आ गया हूँ। अल्लाह करे आप यहाँ से कामयाबी मिले इंशाल्लाह। चाचा मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इधर से ये जाएगा इंशाल्लाह, बहुत अच्छा होगा, पहले से भी अच्छा होगा इंशाल्लाह आपके लिए। ये मजदूरी करेगा, कमाएगा, आपका ख्याल करेगा, आपका इज़्ज़त करेगा इंशाल्लाह। ये नशा ऐसा चीज़ है ना जो इंसान के अंदर जाता है तो फिर वो हैवान बन जाता है, वो अपने आप को नहीं पहचानते, अपनों को नहीं पहचानते, बीवी बच्चों को नहीं पहचानता है। तो मैं इंशाल्लाह कोशिश करता हूँ, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इंशाल्लाह इधर से ये जाएगा हमारे जैसे इंसान बन के जाएगा इंशाल्लाह। जी का तुन को मंगा दिल तक ये उबल मर गए दे ओम ददवी सर आगल है दे लागू ना मालूम कहो चेरा दवाम तो से मैसेज और के आखिर के बजे चाचा नम भी आयो सवाल कहो चे दवाम द पार यो मैसेज ये का तुन को ला कम ची ददवी जोबान वाले दी जमंग जोबान वाले दी दागुई द पार अवल दे चाचा ना दवाम द पार मैसेज सासु द पार। चाचा एक ये मैसेज छोड़ के ये लोगों के लिए कि नशे अच्छी चीज़ है या नई चीज़ नहीं करना चाहिए? नहीं सर, ये बहुत बुरी चीज़ है। अल्लाह ताला इसको हर मुसलमान के बच्चों को बचाए, हर एक को बचाए, क्योंकि ये जो है ना ये नशा ये नासूर है और इसको ख़त्म करने वाले अल्लाह ताला इनको कामयाब करे। कि जो लोग इसके पीछे लगे हैं कि ये नशे से नई नस्ल को बचा रहे हैं, अल्लाह इनकी कामयाब करे इदारा। और मैं कहता हूँ देखने वालों को सुनने वालों को कि इन लोगों का साथ देना चाहिए, ये जहाद है बहुत बड़ा और अल्लाह इस जहाद में कामयाब करे सबको। आमीन आमीन सुम्मा आमीन। जी कतुन को उस पर बल मरगरी सर खबर है खो पुख्तूनम दे मरगरेम दे ददे इलाकेम दे हो कराची की उसीगी बहर हाल अस्तासो ददवी दे जुबान वाले लबा अस्तासो उर्दू की सो खबर है वो कि सब मैसेज अखबल जड़बानी से यह खबर तो हुए। सलामुअलैकुम अय्यूब भाई। वालेकुम सलाम सुलेमान भाई, संग खै खे बराबर है ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। संग सफर संग पखेर रा रसीदे पलार मसाले वगैरह से खुनो सुलेमान भाई माशाल्लाह तासर डेर घट किरदार अदा को और तासु मंग सर रबता वकड़ा तासु अलतराल है और तासु चिकम किरदार अदा को आगा किरदार भाई इंशाल्लाह दी कलम नहीं रवलेशी
تاسو ډیر غټه نیکی کړې ده چې دا کستا سو دا غزي نه راواغ سو دلته شفت کو څنګه وستا سو واره د دې والی سه وای چې مونږ دلته تقریبا سلور پنځه اسپیټالونو کې مونږ علاج وکړو مگر علاج ونه شو پندرہ سو یعنی دو ہزار روپئے منگ دروز بما ورکول آگا پخلا ہوئی مگر آگا علاج یعنی پروپر طریقے سے روانہ شو اور تاس وئی دم رگٹ قدم روا گستو اور تاس وخل ٹیم ال تراوا لے گو اور التنا دے دل ترا وسط ہوگا نا اور ان شاء اللہ امید کو بالکل بغیر آگلی ہو چ ان شاء اللہ دے ودی سے نا بالکل صحیح جی اور زما دے قتل والا خلق و ادب میسج دے چے استاسو خواہشہ کہ اگر دسے کسان ای نو تاسو ٹون ٹون یعنی غٹا اغا دا دا انسانیت دا دے چے اگا تاسو کنا اگا دسے اسپتالوں کے اگا ریفر کرے اور اگی مدد وکړه سیدا تاسو نه کوم نشخ شه دے کنه بچ شه دے نشکو جی ډیر بچ شه دے تا خلق کو جن تباہ کئی اور سنگتا سو پروگرام سنگ شورو کو تاسو ہوئے چے مور نہ لری کئی خزی نہ لری کئی خوائندوں نہ لری کئی نو دسے نشے مند تاسو ساغا کوئے کنا ڈیرا مننا ایوب بھائی دا منگ سارا چکم دے دا کراچی نا راغلے او دویم تاسو ته خبر وکړل مقصد دا دے چے جون تیرول چکم دے دا ډیر آسان دی خو چې په صحیح معاشره کې د خپلو بچو د خپلو رونو په خپلو پلارانو نظر وکړي چې د غلطو خلکو سره نه کینی پاسي غلط محفل ته نه ځي عمر لم چې کله داسې حادثې راځي نو هغه د یو غلط ماحول د وجې راځي د غلطو خلکو سره ناسته پاستی نو کوشش وکړي زمنګ د احساس منشیات اسپتال د سیډ نه زمنګ ټولو مسلمانانو ته دا اپیل لے چې په خپلو بچو باندې کم از کم ډیر زیات نظر ساتي کې هغه سکول ته ځي کې کالج ته ځي کې یونیورسيټي ته ځي چا سره کینی چا سره پاسي کسان روغ دي خراب دي د مرګري ټیک تی ټیک نه دي دغه خلک چې کم دي نن سبا مرګري ماغه مرګري نشته دي یا به په چار سوراړي یا به په شراب یا به په نور مختلفو نشو باندې راړي نو بیا مې وېرا بیا اپیل کوم دي عوامو ته زما خواږه پښتانه خو هغه مسلمانان که پارځ یې کې که په مسافرۍ کې که په کلي وطن کې نو بیا هم زه تاسو ته دا اپیل کوم دا خواست کوم چې خپل ورونو ته خواست وکړئ درخواست وکړئ هغوی باندې نظر وکړئ چې داسې خلکو سره نه کینی پاسي ځکه چې نن سبا ډیر زیات حالات خراب دی د پاکستان موږ سره د راتلونکي نسل یره ده خدا نه خواسته زموږ بچي هغه راغټیږي او داسې د نشیانو په خوا کې داسې نشیانو په ماحول کې راغټیږي نو دا زمنګ د بچو د پاره خطره ده نو کم از کم دا یو مهم شروع کې یو دغه را سټراګل شروع کې چې را زمنګ د بچي یو پاک معاشره کې راغټ شي او لکه دې چاچا خبر هم کړل تاسو امر دل چې زه یو یوازې کس یم د کور یو واحد کفیل یم او هغه کور کې دا سنبالیا د کې ناروغتیا بیماری غم خادي د هر سزه کومه دغه مشر زویو چې د بده موبایل او ریپیرینګ کار کو تاسو ته په اسکرین باندې تصویر ښکاري دا اوس موږ سره وستو نو د به پنج هزار دو هزار تین هزار ورځ ګټله هغه دې الله ته رسېدلی چې اوس د کور نه سامانونه خرڅوي د کور نه هر څه خرڅ کړل او د پلار نه هم پیسې اخله جنګ جګړې د باونه هم کوه نو دا کم حد ته راورسېدو نن دا غریب چې کوم دی د هغه کراچۍ نه چې کوم دی دلته رالی په یو وجه به راغلی چا به ورته صفت کړی چا به دغه کړی ځکه چې زموږ نه دې ځنه یو څو کسان ډسچار اچول کراچۍ نه هغه کراچۍ ته لاړل او د هغه ځای نه چې کوم دی د هغوی په واسطت سره د ایوب بای چې کوم دی د ده په واسطت سره هغه دوی دلته کې رالل دلته اډمټ کو نو کتونکو دا مې نور به مقصد نه دی خو خپل ځان خیال وساتئ د خپلو بچو باندې خیال وکړي او دعاګانو کې مې یاد ساتئ ان شاء الله تعالی دا ویډیو د سره مخکې شیر کړئ چې نورو خلکو ته دا ورسي او واوري وګوري او د دعاګانو اپیل کوم د خپلو میندو خویندو نه د مشرانو نه چې الله موږ له وسو توفیق راکړي د ادارې په آل پاکستان کې دغه شان وچلو او یو انسان ته نوی ژوند ورکړو ډیره مننه کوو د ټولو کتونکو یو جهان منله مانې اجازت راکړي د احساس منشیات اسپتال د پوره ټیم نه اجازت الله په امان.